معايا والله. بيلو بينك انا غلاو. ده انسان كبات برا قبرك وانا بيزبر حكي ذا. لما نجين فتا وانا قلت ترخالي صورة ذا. دورت له 10,000 با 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 با. قلت له بابا كيف تنخشو ذا بينك ذا تقفل لك ويتا تلقيا قلت 10,000 با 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 با. اما نجول ذا زمطلاق بشاف زمطلاق بسي. اما رمضا قلت له قلت كفر وما تسدي ما نجل سبيل تنخان شيء. يقول استاذ بلا بدو تلاقي انت 10,000 با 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 بريكس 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 ما هو ترى ما نجي استاذ ابو بوست لو سرق ابو بوست ما 10,000 بشاش من دوار او خندل او صب دا زبر دا زبر كي متي لك انا جيل قال ترى دار تخرب ابو صب انا يا ترى دار زبر تخ دا يا خلو تو جو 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 بلا بچا تا خلا غاني كبي تا تا شرم دردي دي وقفا مو تندار تپدر نو غلو ز بشا کدا جی کو تل جی ک ک ک ک ک سند م م م مانو دا کرے پھڑا دا کہوے پتہ مر کے پتہ دا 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 کر بچا تو م م م ما سر کھلا وے دو تل پ پ پ پ پ خدا کا سن زو دا کر تھے پھڑا دا دا بل ما تو دا گاس تندار تے مے وے مے وے دو غریب تا کو ز بشا کھے تندار تندار تے خدا م وے خدا دی ساتل ایکسیڈنٹ جٹو دی ورزا دا نورنگ پلور آغاز کوا ٹیم نہ پاتے نشی مقابلہ گورا دا جاس کوا جٹو دی ورزا ٹک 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 مالک پتا بند کڑی ناز زٹو دی ورزا دا نورنگ پلور آغاز کوا رنگ پنگا درم اپا باڑے بند خپل ناز کوا زٹو دی ورزا خیر دی وطا پرلے دی اوڑا سیٹ بائی سیٹ زٹو دی ورزا نن بابا ہے گورا خسپیٹ زٹو دی ورزا دا نورنگ پلور آغاز کوا اڈا کچے والاڑے نسور لو تخپل آواز کوا زٹو دی ورزا خیر دی